عبدالغفور بابا نه دې لار باندې داسې دا پاس پل دی دا د ریلوے لاین باندې پل دی لار بنده جوړه ښه دا ټول ماندوري دي او کوم خلک دي ثواب ګله ولې ګل نشته لار بنده ښه اوبه راوختې دا خو مخکې نه وي اوبه ډېرې شو که لږې شو اوبه سیوا شوې که نه زه بس تاو شو راکوزېږي السلام علیکم په خیر څنګه چل بوله اوبو کې به ځو که نه اوبو کې به د خیره چکر وو که نه څنګه به ځو دا خو څښا اوبه دي ګوره خیال کوئ ګورې ناجوړه به چې هر قسم څښا اوبه دي ځه به زه واپس چې دا خلک را روان دي ځه او دا واپس شو بس د لار بند وم دا ټول مسافر جان او فلانه جان خو دا ټول دغه دي ښه ول د مثل خان جمعه ګولسان څه دي تاسو بیا ولې راووتی ټوله بس ته پرې مخلو دا خلک مهرباني دا شیخ تبور بابا ته شیخ عبدالغفور بابا ته لار تللی او دا پاس ګیټي روډ دی پېښور پنډي پېښور روډ دروازه وپېژنه روډ پنډي پېښور روډ شو که نه هلته کې کراس کېږي دې خوا نه نه بس داسې ته وي دا نه وي دا د لاندې بند کړی دی افغانۍ شي تللی دی شي بند خو نه دی کلاو دي او کلاو دی که نه سوړه کې نن هم دی که نه چې نن د پته ولګي بند دی لار نشته سورنګ لاندې بند دی کلاو دی نه نه دې خوا راځو اخوا لار شته او زه دې شي وسیله ښه ده دغه کې ورننوځو دې بابا پکې را روان دی داسې وړه ځان نه لګي ډېر ښه ما دلته طرف ښه ده کو داسې دروازه السلام علیکم حاضر ووتو ښه دا خلک دلته کې راغل ځه وخېږه روډ ته وخېږه وبخېږه وشمه نه نه زه ګوزېږم وکوزېږه دې لاندې راووتو ښه د دې پل لاندې راووتو مونږ دا خلکو دغه راوړلي دي سامان دې ځای کې راغلی لکه آباد اسلام علیکم ځه دا د بیلې خلک دي دا راووته دې ځای نه دا سیند په غاړه نه دا ټول راووته دې ځای نه سیده ځه سیده پاس ولاړ دي هغه چې ټول اوبه راختې دي که نه دغه خوا شیخ عبدالغفور بابا دی او دې خوا د بابړو ماندورو قبرستان دی دا بابړو قبرستان دی دا دې خوا دا ټول بابړان دي دا زوړ دلته کې پاټکو السلام علیکم دلته کې پاټکو دلته کې په دې خوا کې وایي بس سپیډ دي دا
امانګړ پل دی بیرګی حدود یې کړي دا هغه خلک ځکه ولاړ دي چې سیند طوفان دا بیرګی او دا دې خو براخته دي دا دنه لاندې نه راوتی دي کنه دې سیند لاندې دې دا لاندې راغلي دې پل لاندې راغلي دا دې راوتی راجر روان دا ګل بطخان او په دې ولاړې نه زیاتې شوي دي نه کمې شوي دي دا ایمرجنسي ته ولاړ دي او پیسې ته ولاړ دي چې کوازي دا شمشت ولار دي د نه بیل شوی ده دا غلار بیل شوی ده چې دې د شمشت ولار وایي